په خیرونه ملګرو جسټس قاضي فایزي سا نن د خپل ورکینګ ډے اولنې ورځ چې کوم دا د یو هم کیس لایو برادکاسټینګ یا لایو نشریات وکړه په دې حوالہ ما فیسبوک کې پوښتنه کړې و چې تاسو ردی عمل ور باندې څه دی دا فیصله مناسب ده او کنا بده غنی یعنی خې غنی او که بده غنی د خلکو ډیر انټرسټینګ او ډیر دلچسپ ردی عمل هم راغلی دی د اردو حوالے سره د انګریزي حوالے سره خو بهرحال اوورآل تاثر دا دی اوورآل یعنی مجموعی زبو ویم چې د 50 نه د 60 فیصد خلکو چې دا یو ښه فیصله ده باقي 40 فیصد خلک ولې دا بد غنی نو هغه اخت راځم یو کس کې دی میاسب چې اخیری فیصله خو باجی صاحب کوي چې هغه سغواړي هغه به کیږي او برای راست ضیاء الله جان هم درد لیکلی دی چې دې سره دې دپاره برای راست اورول دپاره د عوامو شعور ضروري دی دا د عدلیې توهین دې سره کیږي نو زه دې سره اتفاق نه کوم د خلکو شعور سطح به ورو اوچته شي تر څو چې خلک دا پروسیډینګس که هغه د پارلیمنټ دي که هغه پروسیډینګس د جوډیشری دي چې دا اوري نو ورو ورو به د هغې انډرسټینډینګ چې کوم دی جوړیږي او معاملو باندې به پوهیږي بیا افضل خان بونیر وایي چې ښه فیصله ده جنید اقبال هم وایي ښه فیصله ده خو یو ملګري لیکلي محمد سلام وایي ښه فیصله ده بخت خان وایي ډېره ښه ده سجاد خان بیا وایي چې آی تھینک پبلسټي سټنټ خو دا ده چې په یو ایس کې تاسو کتلي انډیا کې تاسو کتلي نو کانسټیټیوشنل چې کومې یا هم یې د ملک د سیاست سره وابسته د آئین او قانون سره وابسته یا د عوامي دلچسپۍ سره وابسته نو دا په ډېرو ملکونو کې کیږي بابا هندوستان کې د 2006 نه دا کار روان دی او د دې ښه اثرات هلته نوټ شوي دي یو ملګري لیکلي دي چې د دې فیصله زه په یو صورت نه منم او دا یو مقدس ځای کې کینی همدا سمه فیصله نشي کولی خو دغه ملګری محمد اسرار دی او دا تعلق د یو خاص جماعت سره دی د هغې جماعت مشر د پایزیسا خلاف په پخوا د چا په وینا باندې ریفرنس لیږلی و سجاد الله وایي چې اچھا فیصله ہے لیکن کاروای انگلش میں یہ بات قابل غور ہے مسئلہ دار ہے اردو کے چونکہ دا قانون آئین دا سیزونا مونږ ته د انګلستان نه د امریکې نه دغه ټرمینالوجي زیات راغلی دي نو ښه خبره خو دا ده چې په مقامی ژبو کې کوم چې زمون قومي یعنی پښتو ژبه ده مورنو ژبو کې دی وشي که نه نو بیا انګریزي ځکه ښه ده چې هغه ابزاربینډا یا پراخه ژبه ده او د عدالتي اصطلاحات او دې سره تړلي نورې خبرې په اسانۍ سره لیک لوست هم اسانۍ سره او ډېره وسیع ژبه ده ډېر څیزونه ابزارب کوي انګریزي بین القوامي ژبه ده نو زما خو دا خیال دی خپله چې پکار دا ده چې انګریزي مناسب ځکه ده چې که لږ خلک هم پې پوهېږي نو هغه پې بیا ما غوندې ان پړه خلک پوهه کولی شي یعنی په ځای د اردو کې بیا لږ که تاسو کله خالص علمي ژبه یا ساینسي ژبه یا خالص پروفیشنل ژبه کله تاسو اردو کې لیکئ نو بیا ډېر زیات یو ستونزمن کار یو په هغې باندې الټا هغه بیا داسې اردو نه وي لکه څنګه چې ما او تا په عام اردو په کمیونیکی لینګو فرانکا نه وي بلکې هغه ډېره زیاته دقیق شي ډېره درنه شي د هغې په مقابله کې انګریزي اسانه پرېوځي دغسې عبدالباری باچا ښه وایي چې ښه ده او زبیر پښتونیار باجوړ نه وایي چې ډېره ښه فیصله ده حماد علي خان او عدنان خان راحت همدرد البته وایي چې بکواس نه پوهېږم ریشنل بیسي شاته دلیل بیسي بهرحال مسعود پټان وایي چې سارے جھوٹے کیسوں کی لایو یعنی دا خپل خاص پولیٹیکل انگل دے پکار دا غم آئینی او سیاسی کیسونه دی چې لایو شي خو د دې ملګری دی دغه کې بیا لګ انگلینګ راغلی دی ته بهرحال اغام کیسونه دی او انسان سره تړلی دی او جماعت سره تړلی دی پکار دی چې لایو وچلولی شي نو بهرحال دا مکسټ را دی خو دې کې د انګریزي سوال چې راغلی دی هغه مې لږ وضاحت کول غوښته او بل دا چې عمومي تاثر چې دی نو دا ډېر مثبت دی ایون چې هغه خلک چې د فایزیسا یعنی دغه د ځینې کړنو یا ماضي کې مخالف هم پاتې شوي دي نو هغې همدا وایي چې دا کار ښه دی ځینې په هغې کې م اکثریت ملګري دا وایي چې دا یو ډېر ښه کار او ډېره ښه فیصله ده نو په کار ده که په ټولو کې امکان نه لري خو چونکې اوس پی ټي وي پارلیمنټ هم شته نو پی ټي وي پارلیمنټ خوار وخت مصروف نه وي نو دا هلته هم امکان کېدای شي یا پی ټي وي لا یا پی ټي وي دغسې یو بل سپیشل برانچ که دا هم وکې سون دپاره وي او د دې لایو ټرانسمیشن کیږي نو نه خو به د خلکو
د عامو مسلونه د عامو منشریات نه بدخل کو نظر خو نه زی بلکې دا چې یو سپیشل کورٹ به وینل غین بعد د قانون طالب علم نه وکیلان او دغه سی هغه خلک چې هغه د سیاست طالب علم دي اغوالی زدکل او کینو هغه به زدکل کولې شنو دا ډیره ښه ډیره بهترین او ډیره خسته فیصله ده او کپ ټولو کې نه فالو کیږي حکم چې د ملک د سیاست سره د عین او قانون او سویلین سپرمیسی سره یا رول اف لا سره او جسټیس سره د لارجر انټرست دا عوامي دلچسپۍ سره وابسته دي نو په کار ده چې هغه لاشي همدغه لنډه تبصره وه چې راسره مو واورېده او شریکه مو کړه ملګرو سره کورم وده.